زموږ سره نیسټاټین چې کوم دی، نو نیسټاټین زموږ سره نیسټاټین چې دا زموږ سره دا پولین میکرولایډز دي. یعنې پولین میکرولایډ دی چې مطلب په دې کې هم زموږ سره ډبل بانډز دي، نو په دې وجه باندې ته موږ څه وایو پولینز ورته وایي. مطلب نیسټاټین شو او امپوټروسین بي چې کوم دی دا دواړه زموږ سره په دې کې پولینز دي، او پولینز چې نو پای کې زموږ سره ډبل بانډډ سټرکچر دی، مطلب پولین میکرولایډز کې دي. صحیح ده. نو په ام سی کیوز کې دا هم راځي نیسټاټین شو یا کم زموږ سره چې دی دا امپوټروسین بي چې دا په کم دغه کې راځي، دا زموږ سره په پولینز کې راځي، او دا زموږ سره د پولین میکرولایډز ورته هم موږ ویلی شو. د دې نه علاوه که مونږ وګورو د دې دا کم میکانیزم اف اکشن چې دی د امپوټروسین بي یا کم د دې چې کم دا سټرکچر دی یا د دې کم میکانیزم اکشن دی دا سیم دی بالکل د چا په شان د امپوټروسین بي په شان، خو په دې کې یو څه کار دی دا ټو ټاکزیک دی پر سیستمیټیک یوز، مطلب دا سیستمیټیکلی مونږ نشو ورکولی ځکه چې دا ډېر ټاکزیک دی، د دې ټاکزیسټي چې دا هغه ډېره سیوا ده. دا مونږ جست څه کوو اونلی پر ټاپیکل، دا مونږ صرف لکه مطلب ټاپیکل یوز کوو، لکه څنګه چې د لاندې لیکل چې لکه کریمز وغیره شول یا آیټمنټ شولو یا کم سپوزیټري دا یا دې علاوه کم نور پریپریشن چې کیږي ټاپیکلی دپاره که نه، دا جست نیسټاټین چې کم دی امپوټروسین بي دا مونږ جست څه کوو بای سکین چې دی دغه کوو، ځکه چې دا ناټ سیګنیفیکنټلی د دې ابزارپشن چې کم دی په سکین کې یا په میوکس ممبرین کې سره یا په جیټري کې دا هغې ته په اسانه نشي ننوتی، یعنې مطلب په سکین د پاسه د دې کم ابزارپشن چې هغه ډېر زیات سلو دی، مطلب په قلاره کې چې په قلاره کېږي نو هغه چې هغه خپل دغه ته رسي نو د هغې کم هغه ټاکسیک افیکټ چې دی نو هغه څه شوی کم شوی، نو دا چې دی ډېر زیات چې ټاکسیک افیکټ شو کوي، نو په دې وجه باندې موږ څه کوو اورلی دا مونږ نه ورکوو او جست چې دی هغه صرف کریمز وغیره چې کوم دي په هغې کې دپاره چې دا یوزیبل دي. کلینیکل یوز یې څه دی چې مطلب پریونټ اف ټریټمنټ سوپرفیشل کانډیډیاسس اف د ماوث اسوفیګس ان انټسټاینل ټریک. اوس په دې کې دا خبره کوي چې مطلب کلینیکل یوز څه چې په دې کې یا خو مونږ پریونټ کوو کم دغه چې دی مطلب سوپرفیشلی که مونږ وګورو کم کینډیډا وشي زموږ سره یا په ماوث کې وشي یا په اسوفیګس کې وشي یا په انټسټاین کې وشي جیټریک چې کم دی که نه، یا په ویجاینا کینډیډیاسس ورته مونږ وایو یا ویجاینا کې وشي کم د فیمیل چې دی یا شوي ده او یا کېږي، نو د هغې د پریونشن دپاره مونږ څه کوو دا چې کم دی دا نیسټاټین مونږ یوز کوو سوپرفیشلی مطلب ټاپیکلی په سکین باندې. څه داسې فیمیل وي چې هغوی زیاتتر څه مطلب چې دغه یې لیبیا میناره شو یا میجاره شو سوپرفیشلی هغه ایچینګ کوي یا ډېر زیات داسې چې پین ورته فیل کېږي یا مطلب هغه خارش غوندې کېږي، نو د هغې دپاره چې دی دا د پریونشن دپاره څه کوي دا چې دی نیسټاټین دا یوز کوي. د دې نه علاوه که مونږ وګورو نو مطلب دا په کمبینیشن کې مونږ ورکوو یا د نور انټي بیکټیریل ایجنټ سره یا کم نور انټي بیکټیریل ډرګز چې کوم دي د هغې سره مونږ په کمبینیشن کې یا کم کارټیکوسټیراید چې دي د هغې سره هم مونږ په کمبینیشن کې ورکولی شو، یعنې مطلب لکه کم سټیراید چې دي یا کارټیکوسټیراید کم ډیکسا وغیره شوه یا کم هایزونیډ شول که نه، نو د هغې سره چې دی دا په کمبینیشن کې هم ورکوي چې دی هغه افیکټ چې کوم دی مور پورټنټ شي، د دې یوز دپاره ورکوي دی کلینیکل یوزز دي. د دې نه علاوه ergosterol synthesis inhibitor azoles چې کوم دي، نو اوس زموږ سره چې کوم دی بل پکې یو دغه دی چې مطلب ergosterol چې دی د دې سینتھیسس چې کوم کېږي هغه څنګه انهبیټ کېږي په ذریعه د چا د اوزولز، نو اوس هغه مونږ ته ښایي، نو دی وایي چې مطلب دا زموږ سره دا یو ګروپ دی سینتھیټک پنګوسټیټک هم دی او پنګوسایډلز هم دی ایجنټ چې او دا زموږ سره یو براډ سپیکټرم اکټیویټي شو کوي، یعنې څوک اوزولز چې کوم دي دغه خو مونږ نیسټاټین خبره وکړو، خو اوس دا دی چې مطلب زموږ سره ergosterol جوړ شوی دی سکویلین شوی دی پریکل سره شوی دی، هغې نه بعد کم زموږ سره چې کوم دی لینسټرول چې کوم دی یا لینسټرول هغه زموږ سره جوړ شوی یا سټیرول چې ورته مونږ وایي د هغې سره به څه کېږي د سټیرول نه بعد به زموږ سره ergosterol جوړېږي، نو مونږ څه کوو هغه ergosterol سینتھیسس چې کوم دی هغه انهبیټ کوو د چا په ذریعه د اوزولز ډرګز په ذریعه باندې. نو اوزول ډرګ چې دا زموږ سره دوه اکټیویټي شو کوي، یو خو دا پنګوسټیټک هم دی او پنګوسایډلز هم دی، ایم سی کیوز کې دا یاد ساتئ، او د دې نه علاوه د دې اکټیویټي کوم دا براډ سپیکټرم دی، مطلب دا د مینو یعنې ډفرنټ ټایپ چې دی دغه چې دی ډېر دغه چې کوم دی انټي فنګل بیکټیریا د هغې خلاف چې دی ښه کار کوي. د دې نه علاوه که مونږ وګورو اوزول چې دا زموږ سره په دوه ډفرنټ کلاسز کې چې دی ډیوایډ شوي، دا هم په ایم سی کیوز کې یاد ساتئ چې اوزول ډرګ چې دی هغه ډفرنټ ټو کلاسز څه دي، نو هغه امیډازولز دي او ټرایازولز دي. اوس دې ته د امیډایزولز او ټرایازولز ولې وایي، نو امیډایزولز او ټرایازول د ایم سی کیوز واز امپورټنټ دا دی چې امیډازول چې کوم دی
دا زموږ سره څه دا نان اډجسټنټ چې کوم نایټروجن ایټمز دي. نو امیډازولز هغه ډرګ دی چې په هغې کې زموږ سره نان اډجسټنټ نایټروجن ایټمز دي. او دغه چې کوم دی دا ټرایازول، نو ټرایازول هغه ډرګ دی چې هغه زموږ سره اډجسټنټ نایټروجن ایټمز دي. یعنی مطلب امیډازولز کې چې دی نان اډجسټنټ نایټروجن ایټمز دي، او په ټرایازولز کې چې دی نو مطلب اډجسټنټ نایټروجن ایټمز دي. دا خبره به یاد ساتئ. اوس امیډازول چې کوم دی دا زموږ سره دا زموږ سره یو ارګینیک کمپاوند دی. دا چې دی په کلر د دې که مونږ ګورو دا وایټ یو دا کلرلیس دی، صحیح ده. د دې نه علاوه دا چې زموږ سره چې دی سالوبل دی په واټر کې، او څنګه چې ما تاسو ته وویل چې دا زموږ سره څه دی نان اډجسټنټ نایټروجن ایټمز دي په دې کې. نو په دې وجه مونږ دې ته امیډازولز وایو. او دا مونږ اورلی نه شو ورکولی ځکه چې دې کوم اکټیویټي دا هغه ډېر زیات څه ټو ټاکسیک دی، نو په دې وجه دا مونږ اورلی نه ورکوو. د دې نه علاوه په دې امیډازول کې څه اکټیویټي بله ده، ام سی کیوز وایي دا هم ډېر زیاته امپورټنټ ده چې دې څه کوي الټر کوي زموږ سره کوم سیل ممبرین چې د هغې پرمیبیلیټي چې دا هغه زموږ سره څه کي الټر کي. چې کله هغه الټر شي نو دا زموږ سره کوم دا سسپټیبل یست چې کوم شوی دی که نه، یا کوم فنګای ده، نو هغې په وجه باندې څه کېږي هغه بلاکینګ کي. په کوم ځای کې مطلب بلاکینګ شروع کي د سینتھیسس چې د چا کېږي د ارګسټرول. نو دا اوس چې دی دا ارګسټرول چې دی سینتھیز انهبټ کوي، نو د چا په ذریعه انهبټ کوي؟ دا زموږ سره څه کوي، دا کم امیډازول ډرګز چې دي دی ډایرکټ لاړ شي زموږ په دې باډي کې چې دی سیلز دی په هغه کې هم P450 سایټوکروم دی، او د دې بکټیریا چې کوم دی انټي فنګل په هغه کې هم P450 سایټوکروم دی. د دغې انټي فنګل کوم دا فنګل بکټیریا چې د دې ته ورننوځي، او زموږ سره دا P450 سایټوکروم چې دی په دې کې دننه زموږ سره ډایل میتایل لیکټم رنګ دی زموږ سره چې دی چلو کې دی د هغې سره دغه شي دا بانډینګ وکړي. نو چې کله دی د هغې سره ډي میتایلیز انزایم دی د ډي میتایلیز انزایم سره چې کله دی دغه وکړي، دا ډي میتایلیز انزایم چې دا په کوم ځای کې دا زموږ سره دننه دی په سایټوکروم P450 کې، دې ته مونږ CYP450 هم وایو. نو دې چې کله د هغې سره دغه وکړي، د دې په نسبت څه کېږي زموږ سره هلته انهبیشن سټارټ شي د چا د دې ارګسټرول. نو چې د ارګسټرول انهبیشن سټارټ شو، نو هلته هغه فنګل بکټیریا چې د هغه نور فردر گروث نه کوي. اوس د دې نه علاوه که مونږ وګورو نو دا چې دی دا زموږ سره څه کوي، دغه ډایل میتایلیز انزایم چې کوم دی د سیلو کې دی ریسپانسبل دی چا لپاره د لینسټرول دپاره. چې لینسټرول انهبټ شو زموږ سره، نو سیل به کېږي پرایمري. زموږ سره که مونږ وګورو پرایمري چې کوم د سیل دپاره امپورټنټ دی د پنجې، هغه څوک دی سټیرول دی، لینسټرول چې ورته مونږ وایو دا د هغې دپاره امپورټنټ دی. نو هغه سیل چې زموږ سره هغه بند شي، او د دې امیډازول کار څه دی چې دی دغه انزایم ټارګیټډ کي. کوم انزایم کوم پرې فنګل کې بکټیریا کې چې کوم دی لکه سایټوکروم P450 CYP450 دی کله ټارګیټ کي، نو بس بیا زموږ سره څه کېږي دغه سایټوکروم کې چې دننه زموږ سره کوم د ډي میتایلیز انزایم دی، نو هغه بیا نه جوړېږي. چې هغه نه جوړېږي د هغې کار څه دی، هغه زموږ سره څه کوي، یا خو به هغه زموږ سره پروډکشن کوي، او دې نه علاوه به بریک ډاون کې هم زموږ سره چې دی کار کوي. نو هغه چلو کې د هغې اکټیویټي سټاپ شي. چې کله د هغې اکټیویټي سټاپ شي، زموږ سره نو د فنګل بکټیریا چې کوم دغه نه کوي. اوس زموږ سره په امیډازولز کې زموږ سره کم ډرګز دي، دا یاد ساتئ. ګوره کیټوکونازول دی، میکوکونازول دی، کلوټرامایزولز دی، دا بل چې کوم دی انیلکونازولز دی، ایکونازولز دی، ټیوکونازولز دی، ټینیډازولز دی، پرکونازولز دی، ایبرکونازولز دی، لینوکونازولز دی، پینټیکونازولز دی، بایپونازولز دی، او سلفوکونازولز. دا ډرګ چې کوم دي دا زموږ سره امیډازولز ډرګز دي. اوس زموږ سره دویم چې کوم دی ټرایازولز. نو ګوره ما دا خبره وکړه چې ټرایازول څه دی، دا زموږ سره اډجسټنټ نایټروجنز ایټمز دی په دې کې. نو په دې وجه باندې دې ته د دې کوم کیمیکل سټرکچر چې دی په دې کې زموږ سره اډجسټنټ نایټروجن ایټمز دی، نو په دې وجه دې ته مونږ ټرایازولز وایو. او دا امیډازول چې نو په دې کې زموږ سره د دې چې کوم کیمیکل سټرکچر دی، نو په دې کې زموږ سره نان اډجسټنټ نایټروجن ایټمز دی، نو په دې وجه دغه ته مونږ امیډازولز وایو. نو دا ام سی کیوز کې راځي، دا یاد ساتئ. اوس زموږ سره چې کوم دی که مونږ دا وګورو دا ټرایازول، نو دا دواړه کوم ډرګ چې دا د یو بل سره چې دی که مونږ دغه وګورو دا میکانیزم دا سټرکچر د دې مونږ وګورو دا زموږ سره سیم دی، خو که د دې فارماکوکاینیټکس مونږ وګورو دا د یو بل نه سره مختلف دی. او د دې نه علاوه کوم تیراپیټک افیکټ چې که مونږ وګورو
د ټرایازول د امډول دا د یو بل نه څه دی لکوټي ډیفرنٹ دی خو نور باقي که مونږ وګورو دا د سټرکچر کې د یو بل سره سره سیم دي د دې نه علاوه دا زموږ سره چې کوم دی د اوزولز میکانیزم اکشن چې کوم زموږ سره دی دا زموږ سره سره د دې میکانیزم اف اکشن چې د اوزول زموږ سره چې دی هغه څه څیز دی نو هغه دا دی چې مطلب دا اوزول چې کوم دی یا کوم دا ټرایزول چې کوم دی دې څه چلو کې دی لاړ شي دغه د کوم دا فنګس دا بکټیریا چې دی د سیلوال ته ورننوځي چې کله هغې ته ورننوځي نو پای کې دننه زموږ سره پی 450 یو سایټوکروم دی نو دی په هغې پورې ونښلي چې کله دی په هغې پورې ونښلي نو په هغه کې دننه زموږ سره څوک دی الفا ډای میتایلیز انزایم دی زموږ سره چې کله هغه زموږ سره هغې سره ونښلي نو د هغې دغه څه کې پروډکشن انهبټ کړي چې کله دا انهبټ کړي نو زموږ سره هلته پی 450 سایټوکروم چې دی په هغې کې دننه چې کوم د هغې لپاره نیوټرنس دی هغه نه جوړېږي چې کله هغه نه جوړېږي نو زموږ دپاره د دې بکټیریا دپاره امپورټنټ ده چې پی 450 سایټوکروم چې دی هغه ډیولپ شي نو هغه ډیولپ کېدو ته نه پرېږدي چې کله هغه نه ډیولپ کېږي نو د دې په وجه باندې زموږ سره څه کېږي هلته زموږ سره کم سټیرول چې دی لینسټیرول هغه نه جوړېږي ولې چې د لینسټیرول یا د ارګسټرول دپاره ضروري ده چې پی 450 چې دی هغه جوړ شي او پی 450 کې دننه زموږ سره چې کم الفا ډي میتایلیز انزایم دی چې هغه لازم جوړ شي د هغې دغه پکې هم ضروري دی نو هغه نه جوړېږي چې هغه نه جوړېږي نو زموږ سره هلته سټیرول لینسټیرول چې دی هغه نه ډیولپ کېږي چې کله هغه نه ډیولپ کېږي نو د لینسټیرول کار څه چې هغه زموږ سره ارګسټرول ډیولپ کړي نو هغه ارګسټرول جوړ نه شو چې کله هغه جوړ نه شو نو د دې په وجه زموږ سره شو په دغه منځ کې اوزولز راغی د لینسټیرول په منځ کې او د ارګسټرول په منځ کې چې د اوزولز ډرګز راغی نو د اوزول ډرګ چې دغه افیکټ شو کو چې دغه افیکټ شروع کو نو د هغه اکټیویټي څه کو هغه زموږ سره تبدیل کو یعنی مطلب چینج کو ځکه تبدیل او چینج کو چې د پی 450 سایټوکروم کار سو چې هغه بای کې د نظم سره ډی میتایلیز انزایم دی او دا هغه کار سو چې هغه به زموږ سره جوړی لینسټرول او لینسټرول به بیا جوړی څوک ارګسټرول نو دغه اوزول ډرګ راشي او دغه پی 450 ته چې دی ورننوځي چې هغې ته ورننوځي نو د هغې کم دغه چې کم کېږي هغه څه کې تبدیل کړي چې کله هغه تبدیل کړي نو دغې په وجه کې زموږ سره څه راشي دا کوم پروسس چې کوي دا پی 450 سایټوکروم هغه پروسس ولا بند کړي چې کله هغه بند کړي نو په رزلټ کې زموږ سره ارګسټرول نه جوړېږي چې کله ارګسټرول نه جوړېږي نو کوم دا سیل ممبرین چې کوم دی د دې لپاره مین کمپوننټ څوک ول ارګسټرول ولا مین کمپوننټ کنه ارګسټرول جوړ نشو او د ارګسټرول لپاره مین کمپوننټ چې دی هغه لینسټرول سټیرول او چې هغه جوړ نشو د لینسټرول لپاره سو پی 450 سایټوکروم هغه جوړ نشو زموږ سره کوم بکټیریا چې دا دغه چې مطلب کمپلیټ نشو یعنی مطلب هغه پورس پکې وشو هغه ارڅ چې هغه څه چل شو ډسترکشن پای کې سٹارټ شو خرابې کول نو در دې هغه دغه وس زموږ سره کم بل چې دی کم ایمډازولز چې کم دی نو په ایمډازولز کې چې دی زموږ سره بیا دا درې ډرګ چې کم دی زموږ سره کیټوکونازولز دی او میکوکونازول دی او کلوټوکونازول دی نو که دې ډرګز ته مونږ وګورو د دې ډرګز ګور دا زموږ سره درې ټایپس دي یو اوزوز دی یو ایمډازول دی یو ټرایزولز دی نو په ایمډازولز کې چې الریډي موږ دا خبرو کو چې ټاپیکل او سیستمیک دي نو مطلب کلوټرامازول شو اوکسیکونازول شو موکوکونازول شو اکونازول شو بوټاکونازول شو دا زم سره ټاپیکل دي مطلب کریم کې راځي سیستمیټک چې هغه زم سره کیټوکونازول دی او ټرایزول چې کوم دی هغه زم سره ویروکونازول دی اټراکونازول دی پوسکونازول دی او پلوکونازول زنده هم یاد ساتي چې په ټرایزولز کې او په ټاپیکلی ایمډازولز کې د کم ډرګز راځي او دا د چا نه راوځي دا د اوزولز نه راوځي دا د هغې دوه کلاسز دي نو دا یاد ساتئ اوس د اوزولز چې کوم دی د هغې میکانیزم اف اکشن سره څنګه چې ما تاسو ته په پریویس سلایډز کې وی چې د اوزولز میکانیزم اف اکشن دار چې دی څه کوي د انهبټ کوي کوم دا فنګل سایټوکروم چې دی پی 450 انزایم په هغې کې دننه زموږ سره الفا ډي میتایلیز انزایمز دی او هغه الفا ډي میتایلیز انزایم چې دی هغه ریسپانسیبل دی د چا لپاره چې هغه کنورټینګ وکړي د چا د لینسټرول چې هغه لینسټرول ته کنورټ شي او لینسټرول چې دی هغه زموږ سره جوړ کړي ارګسټرول نو چې کله زموږ سره ارګسټرول جوړ شو نو هلته به زموږ سره کم دا فنګل سیلز چې دی هغه به زموږ سره جوړ شي نو موږ چې کله ایزولز ډرګز ورکو نو دا اوزولز ډرګ چې کم دی د ډایرکټ چې دی هغه راشي چرته د لینسټرول ته راشي نو د دې لینسټرول په منځ کې کومه لاره چې دا چاته تللی د ارګسټرول ته یعنی مطلب یو پول تللی د لینسټرول نه ارګسټرول ته نو دا اوزول ډرګ راشي په دغه پول د پاسه باندې ودرېږي چې کله یا په دې پول د پاسه ودرېږي یا خو دې دا پول ختم کړي ماتې کړي او یا په دې پول باندې ولاړي دا لینسټرول چې دی نه پرېږدي اخوا ته چې دی جوړ کړي څه شي ارګسټرول نو چې کله زموږ سره ارګسټرول نه جوړېږي
نو د لینسټرول د جوړېدو لپاره امپورټنټ څه چې زموږ سره ډي میتایلیز کم سی او ای پی 450 دغه چې کوم دی سایټوکروم انزایم چې دا زموږ سره جوړ شي. نو دغه اوزول څه چلو کې دی دغه کارو کې چې دا لینسټرول نه جوړېدو ته نه پرېږدي. د چا په ذریعه نه پرېږدي؟ د لینسټرول لپاره ضروري دی چې زموږ سره ډي میتایلیز کم سایټوکروم 450 انزایم چې دی چې هغه زموږ سره جوړ شي. نو هغه نه جوړېدو ته یې نه پرېږدي څوک اوزول. نو چې هغه یې جوړېدو ته نه پرېږدي نو په منځ کې هلته لینسټرول نه جوړېږي. چې لینسټرول نه جوړېږي نو زموږ سره هلته ارګسټرول نه جوړېږي. چې ارګسټرول نه جوړېږي نو زموږ سره څه کېږي؟ دا بیکټیریا چې کوم فنګس سیل دی دا فردر نور دغه نه کوي، هغه ختمېږي، ډسټرکشن سټارټ کوي. د دې نه علاوه که مونږ وګورو ایمیډازولز چې کوم دی زموږ سره، اوس ایمیډازولز کې زموږ سره کم ډرګز راځي څنګه چې ما ته پریور سلایډز کې وي چې مطلب کیټوکونازول دی، میکوکونازول دی او کلوټرامایزول دی. دا زموږ سره څه کې دا په ایمیډازولز کې راځي. خو په دې ایمیډازولز کې چې دی یو کاربل هم دی. نو ایم سی کیوز وایي دا ډېر زیات امپورټنټ دی. ایم سی کیوز کې دا راځي چې د ایمیډازول چې دی ټیک د پازیټیو افیکټ خو دا دی چې دی ته په بیکټیریا کې چې کوم دننه زموږ سره ډي میتایلیز انزایم دی، یعنی مطلب پی چې کوم زموږ سره پی 450 سایټوکروم دی خو په هغې پورې دغه وکړي ځان پورې ونښلی، د هغې اکټیویټي خو ختم کړي. مطلب خو دې یو کار بل هم کوي زموږ په باډي کې چې خپل کم سیلز دي په هغه خپل سیلز کې زموږ سره هم څه دی پی 450 سایټوکروم دی او هغه په کم ځای کې د هغه هیپیټیک انزایم کې دی زموږ سره او د هغې کار زموږ سره څه دی؟ د هغې زموږ سره دوه کار دی په باډي کې، د هیومن په باډي کې. یو هغه زموږ سره څه کوي؟ جوړی څه شی؟ ټیسټسټرون. صحیح ده، زموږ سره ټیسټسټرون لیول چې دی هغه سیوا کوي، د هغې په سینتھیسس کې هیلپ کوي. د دې نه علاوه زموږ سره کارټیسول چې کوم پروډکشن کیږي په هغې کې هم زموږ سره هیلپ کوي، مطلب د هغې پروډکشن چې دی هغه زموږ سره څه کوي؟ سیوا کوي. نو دا کم ایمیډازول چې دی چې کله موږ ورکړو دی سره دی لیک سلیکټیویټي د دې کې هغه سلیکټیویټي هغه خاصیت سره هغه پکې لیک دی، هغه پکې نشته دی. چې دا پکې نشته دی نو دی دا ډیفرنس نشي کولی چې دا کم پی 450 سایټوکروم چې دی دا د هیومن سیلز دی او که دا د بیکټیریا دی په دې کې فرق بیا نشي کولی. نو دی هم په هغه هیومن پورې ونښلي په پی 450 سایټوکروم پورې او هم د هغه بیکټیریا ونښلي. نو بیکټیریا خو ټیک دا خو دغه کې دا خو دی پازیټیو کار وکړو خو دی د هغه بیکټیریا دغه سره چل وکړي دا خپل چې کوم د هیومن سیلز دا هغه د پی 450 سایټوکروم دی هغه ورسره هم چې دی ختم کړي. چې کله هغه ختم کړي نو د هغې کار صحیح بیا دی دغه کار شروع کړي دی انهبیټ کړي هیومن کم ګونوډل چې کوم دی زموږ سره ګونوټراپین چې ورته موږ وایو دغه کم انزایم چې ریلیز کېږي زموږ سره ګونیډز نه هغه دی څه کړي سټاپ یې کړي، یعنې مطلب انهبیشن سټارټ کړي. او د نه علاوه کم د سټیرایډ سینتھیسس چې کېږي زموږ سره په باډي کې هغه هم زموږ سره ختم کړي، مطلب د کارټیسول کم پروډکشن چې دی هغه زموږ سره کم کړي او ډیکریز کړي زموږ سره ټیسټسټرون لیول چې کم دی هغه کم کړي. او دا خو امپورټنټ دی چې مطلب دا ټیسټسټرون لیول کم نشي دا زموږ سره های شي نو دی دغه نیګیټیو افیکټ شو کې او هغه ټیسټسټرون لیول چې دی هغه زموږ سره کم کړي. د دې نه علاوه دی څه کار کوي؟ آلسو انهبیټ د هیومن پی 450 هیپیټیک انزایم. نو دی زموږ سره څه کې دی هغه پی 450 سایټوکروم چې کوم دی هیپیټیک انزایم هغه هم زموږ سره انهبیټ کوي. چې کله هغه هم زموږ سره انهبیټ کړي نو د هغې په وجه باندې زموږ سره څه کېږي د انزایم نه چې کوم ډفرنټ دغه راځي د لیور نه هغه انزایم کم راځي نو هغې کې هم چې د ډسټربنس او دغه پیدا کړي. نو د دې پی 450 سایټوکروم چې دی ریسپونسبل د چا لپاره دی؟ د هارمون سینتھیسس لپاره او د هغې د بریک ډاون لپاره. دا چې دی امپورټنټ لکه څنګه چې زموږ سره وارپرین ډرګز دی که نه هغه چې مونږ ورکو وارپرین ډرګ نو د هغې میټابولیزم په کم ځای کې کېږي هغه زموږ سره په پی هغه اټیچمنټ کوي یا د هغې میټابولیزم چې دی په پی 450 سایټوکروم باندې کېږي. نو دا هغه شان چې دی د هغې هغه اکټیویټي چې کوم دی لکه فرض کړي ته ورکې دا ډرګز نو بیا که فرض کړي ته بل ډرګ ورکې او دی خپل هغه اکټیویټي د هیپیټیک انزایم شو کوي په پی 450 باندې نو هغه نه شو کوي ولې چې دی الریډي څه کړي هغه انهبیشن سټارټ کړي. د دې نه علاوه که مونږ وګورو دا کم فنګل چې دی په دې کې چې دننه کم زموږ سره دا پی 450 دی دا بند کړي خو د دې سره سره زموږ سره کم دا خپل هوسټ چې دی یعنی مطلب هوسټ مونږ شو که نه زموږ په باډي کې خپل سیلز دی په هغه سیلز کې دننه زموږ سره پی 450 سایټوکروم دی نو دی ورسره هغه هم بند کړي. چې کله دی هغه بند کړي د هغې په وجه باندې زموږ سره کم ګونوډیلز چې کم دي یا کم ګونوټراپین چې کم دي یا کم کارټیسول شي د هغې لیول زموږ سره څه شي کم شي. دا په ایم سی کیوز باندې ډېر زیات امپورټنټ دی دا یاد ساتئ چې په ایم سی کیوز کې به دا راځي.